پیسې په بعضې نیم سړي د هېڅ اثر ونه کو پیسې په بعضې نیم سړي د هېڅ اثر ونه کو پیسې د بعضې نیم انسان دی د ایمان اخلاص کو عمرې له لاړ شي نو ایمان تازه کي ته خو چې حج له لاړې ځان دی د ایمان اخلاص کو چې مړه دې په دې خاوره شهادت د پښتنو دی دا نور خلک په هم ځي خو جنت د پښتنو دی مړه دې په دې خاوره شهادت د پښتنو دی دا نور خلک په هم ځي خو جنت د پښتنو دی د خور په سر څادر د مور برقه خو ضروري ده دا فال د پښتنو دی دغه پت د پښتنو دی د خور په سر څادر د مور برقه خو ضروري ده دا فال د پښتنو دی دغه پت د پښتنو دی سینه یې غلبېل غلبېل شي مخه ډېر ورپکې نشته غیرت د پښتنو دی د عزت د پښتنو دی پښتون یمه ضمیره پښتانه خو ځکه ستا یم پښتون یم جمع کړی صفت د پښتنو دی خبرې اورم خبرې ښه د زړه نه کومه خبرې کوم خو د خبرو کاروبار نه کومه نه نه په ما باندې به دغه مرګی نه وژنې ښه حاجي صاحب زه سره کونترو کاروبار نه کومه ښکليه خرچه چې درته کمه شي زر ځان خفه کړې ښکليه زه سره د پوډرو کاروبار نه کومه خرچه چې درته کمه شي زر ځان خفه کړې ښکليه زه سره د پوډرو کاروبار نه کومه باسن صاحب روماني شعرونه دي چې شعر دی چې یریږم نه د خوب او د تعبیر د فیصلې نه یریږم نه د خوب او د تعبیر د فیصلې نه یریږم د بر کلي د پیر د فیصلې نه که سیند که سمندر دی زه ورځه الله دې خیر کړي نو سړی به چېرته لاړ شي د تقدیر د فیصلې نه ته ښه وکړه سره د دې پنځو بچو دی غواړم ته ښه وکړه سره د دې پنځو بچو دی غواړم تا څه ویل تښتېدلی دی ضمیر د فیصلې نه چې خوب پیدا تعبیر ته ضرورت نشته سوال نه کوي فقیر ته ضرورت نشته کور کې د په خپل هغی ځان دم کبار مو زپیر ته ضرورت نشته کور کې د په خپل هغی ځان دم کبار مو زپیر ته ضرورت نشته نوم راته د دغه رقیب ما اخله نور مړی دی خنزیر ته ضرورت نشته بس چې تک ورزدن شوی په ګولۍ ولوړی ستا تصویر ته ضرورت نشته او کله چې د شپږو بچو مور شوله بیا یې ویل ضمیر ته ضرورت نشته زما زړګی او زما ځان د خدای په ټپو کې نه وي چې پوره کېږي نه ارمان د خدای په ټپو کې نه وي دا بعضې انسانان د ټول عمري ژوندي وي دا بعضې انسانان د خدای په ټپو کې نه وي چې حج عمرې له لاړ شي صرف تصویران وباسي یره چې دغسې حجیان د خدای په ټپو کې نه وي چې د خدای قرآن راواخلي په پیسو یې خرڅوي قاري صاحب دغسې مولیان د خدای په ټپو کې نه وي چې د خدای قرآن راواخلي په پیسو یې خرڅوي قاري صاحب دغسې مولیان د خدای په ټپو کې نه وي پردو تورسرو له یې هسې زندګي غرقه کړه دا بعضې ښکلي هلکان د خدای په ټپو کې نه وي تورسرو له یې هسې زندګي غرقه کړه دا بعضې ښکلي هلکان د خدای په ټپو کې نه وي که دا رقیب خپلو کې روږ وي او ما هسې غولئ رقیب دې کښېنئ نو جانان د خدای په ټپو کې نه وي که دا رقیب خپلو کې روږ وي او ما هسې غولئ رقیب دې کښېنئ نو جانان د خدای په ټپو کې نه وي که چېرته زړه کې بل څوک وي ته یې نه یې خو خدای خو دې ړوندکي ضمیر خان د خدای په ټپو کې نه وي دا چې ښکلی نه ده عینې له ځي دا چې ښکلی نه ده عینې له ځي نو څه له ځي زړه مې د سینې نه دې کوڅې له ځي نو څه له ځي او دلته کې چې راشي نو بیا یو په څو ګناه کوي دا خلک کعبې له ځي توبې له ځي څه له ځي مړي کې په خپله د تپوس یې د څوک نشته دی بیا ورله سهر له جنازې له ځي نو څه له ځي او نه کېږي ماما د زوی تعلیم دی داسې نه کېږي دا خو کالجونو ته نشې له ځي نو څه له ځي نه کېږي ماما د زوی تعلیم مې داسې نه کېږي دا خو کالجونو ته نشې له ځي نو څه له ځي او مور یې پلار ته وویل پر یې کشره لور شکي یمه دا چې ضمیر وایي مې دروازې له ځي نو څه له ځي درې شعرونه درته وایم چې مور یې پلار ته وویل پر یې کشره لور شکي یمه دا چې ضمیر ویني
دروازې لزینو سره زما هم بلحاموده جړلي یار په پېښور کې ما هم بلحاموده جړلي یار په پېښور کې چې ګرم و د وینو سور بازار په پېښور کې یو څو قدمه مخکې ترې کابل پرې نه خو یو څو قدمه مخکې ترې کابل پرې نه خو کابل ډېر مې کړی انتظار په پېښور کې ماشوم بچې لک پک په سرو وینو ورله راوړو د مور نه یې خطا وه د کور لار په پېښور کې دا نن چې خلک وجني او د خپله سره تېر دی وجلی دی سړي د وچا پلار په پېښور کې ضمیره تا ته ډېرې دعاګانې هلته شوې خو ضمیره تا ته شوې دی ازار په پېښور کې چې پلار یې راکوي خو نوکري یې پکې پلار یې راکوي خو نوکري یې پکې شرط ایښی دی که نوکري نه وي مزدوري یې پکې شرط ایښی دی دا د خان لور د دا جینۍ زمانه پاتې والا پوره 50 تولې کالي یې پکې شرط ایښی دی زه خو د مینې په معنی تر اوسه پوهه نه شوم مینه کوي خو دښمني یې پکې شرط ایښی دی رقیبه ما درنه ګټلې ته خبر شو که نه زه خو شاعر یم شاعري یې پکې شرط ایښی دی چا ویل بغض کې نه په تربورانو کې سیوا ده چا ویل بغض کې نه په تربورانو کې سیوا ده ما زر وویل چې نه په رقیبانو کې سیوا ده اوس هغه بیماري مې د قام سترګو له راغلې اوس هغه بیماري مونږ شاعرانو کې سیوا ده اوس هغه بیماري مې د قام سترګو له راغلې اوس هغه بیماري مونږ شاعرانو کې سیوا ده راځه چې د یارانو نه خفه یم یارانو پوټس پېشان نشه مې په یارانو کې سیوا ده درې شعره درته نور وایم روماني بیخي نن خولې له راوستې مچا نن مې جوړ کړي دي چې دا داسې ښکاري چې په کور کې تور سرې نشته ګوره یو خوا کې په انګور باندې تعویض کړی دی دا داسې ښکاري چې په کور کې تور سرې نشته ګوره یو خوا کې په انګور باندې تعویض کړی دی ظالمه لور یې درله در نه کړه نو اوس یې وجنې ظالمه ولې دی په ترور باندې تعویض کړی دی رقیبه بخښنه غواړم خو رقیبه تا وایي د یار نه سترګې نه اړېدلې رقیبه هغه درله په خور باندې تعویض کړی دی مهرباني